السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم پوښتنه کړې ده چې ډېرې عمرې وکم که ډېر طوافونه وکم. محترمه فقهای کرام وایي چې تفضیل د طواف د ډېر طوافونو پر عمرو باندې دا سته. لکه څوک له بیابانه څخه ورسي عمره وروړي نو بیا کې هلته ډېر زړه نه درېږي د تنعم و د جوراني و د حدیبیې عمره دې وکړي، د هغه څخه بعد بیا طوافونه ډېر کوي، ځکه ډېر طوافونه تر ډېرو عمرو افضله دي. چې رسول الله صلی الله علیه و آله وصحبه وسلم وایي چې یو څلشل رحمت را نازلیږي، هغه بیا تقسیم کول کیږي. شپېته پر طوافینو باندې دي چې طواف کوي، نو چې څومره طواف کولی سي. سلیمان علیه السلام یو وخت کې په خپل سلطنت په دور کې پر بیت الله شریف راتیر سو، د تخت به په هوا باندې روان و. بیت الله شریف الله جل جلاله ته عرض وکړ چې ستا نبي تیر سو او راونه ګرځېدی، طواف یې نه وکړي. نو الله جل جلاله ورته ویل امت مرحومه چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک امت دی، الله دې مو د ده په امتیانو کې حساب کړي. الله جل جلاله ویل یو امت راځي تر قیامته به ستا مخ بیا له طوافه نسي خالي او نه به له سجودو خالي سي. څونه خوند راکوي چې دا بیت الله شریف باندې چې دا خلک راګرځي طواف کوي. سبحان الله سبحان الله. دا هر قدم د طواف په دې کې څومره عظیم اجر دی، او بیا هغه د طواف فضایل ما درته بیان کړي هم دي. نو طواف ډېر ثواب لري او د طواف ادب وساتئ. طواف پر هغه طریقه باندې وکړئ لکه څنګه چې رسول الله موږ ته ښوولی دی، نو له ګناهو به پاک سي. ارشاد الساري صفحه 201. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.